بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمن امید لرم چې تاسو به روغ جوړ یې نن موږ د خپل کلی ګجر غړی یو ډیر خوږ روړ سره موجود یو چې ماشاءالله یو ډیر ښکلی ناتخوان دی چې نوم یې شاهد حسین صاحب دی او دوی ناتخواني کوي الله پاک د دې ناتخوانۍ دپاره دوی له ډیر مزیدار شیرین گفتار آواز ورکړی نن به د دوی نه ناتخواني وورو په مخلوقاتو کې روحان لکنور دی ګور زمونږ داسې پیغمبر دی زمونږ داسې پیغمبر دے په مخلوقاتو کې روحان لکنور دے ګور زمونږ داسې پیغمبر دے ګور زمونږ داسې پیغمبر دے په مخلوقاتو کې نیک نام دے پردل سلا سلام پیغمبری شو پی تمام پر مخلوقاتو کی نیک نام دے پردل سلا سلام پیغمبری شو پی تمام پیغمبری شو پی تمام او تیرو د کفر لا پشان دڑن سحر دے گور زمونگ دا سی پیغمبر دے گور زمونگ دا سی پیغمبر دے پا مخلوقاتو کی روحان لکنور دے گور زمونگ دا سی پیغمبر دے دا مشرانو قدر دانا پاک شرانو مہربانا حغا رحمت دا کل جہانا حغا رحمت دا کل جہانا او مدینہ ہار پر تر قیامت منور دے گور زمون دا سے پیغمبر دے زمونگ دا سے پیغمبر دے پا مخلوقاتو کی روحان لکنور دے گور زمونگ دا سے پیغمبر دے دا پسر لی دک گلونا دا خکل خکل نعمتونا دا دا دنیا وارا رنگونا دا پسر لی دک گولونا دا خکل خکل نعمتونا دا دا دنیا وارا رنگونا دا دا دنیا وارا رنگونا دا ٹول نظام دا دل رویا برابر دے گور زمونگ دا سے پیغمبر دے زمونگ دا سے پیغمبر دے پا مخلوقاتو کی روحان لکنور دے گور زمونگ دا سے پیغمبر دے گور زمونگ دا سے پیغمبر دے وہ مظلومان لاز لسوان دے پخو اخلاق لہر چاوڑان دے در جائے ٹولو باندے باندے وہ مظلومان لاز لسوان دے پخو اخلاق دہر چاوڑان دے در جائے ٹولو باندے باندے شائق دا عظیم انسان دے نام ور دے گور زمونگ دا سے پیغمبر دے گور زمونگ دا سے پیغمبر دے وہ مظلومان لاز رسوان دے پاک اخلاق دا ہر چاوڑان دے در جیدہ پٹولو باندے وہ مظلومان لاز رسوان دے پاک اخلاق دا ہر چاوڑان دے در جیدہ پٹولو باندے
در جای دا پټولو باندې او شایق دا عظیم انسان دی نام ور دے پور زمون دا سے پیغمبر دے شایق دا عظیم انسان دی نام ور دے پور زمون دا سے پیغمبر دے زمون دا سے پیغمبر دے پا مخلوقاتو کی روحان لکن ور دے گور زمون دا سے پیغمبر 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 دے درمنو داو شاید حسین صاحب چې تاسو ته ډیر زیاته مزیدار ناتخوانی وکړه الله پاک ته د دوی ثوابونه دوی ته ورکړي ان شاء الله نور به مونږ داسې هم ډیر ښکلي ناتخوانان ته سره مخامخ کوو د بل پروګرام پورې مونږ له اجازه راکړې ده الله پامان.